السلام علیکم. وعلیکم السلام. علیکم. کیا ہے قاری صاحب, ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. اچھا قاری صاحب, ابھی آپ نے بات کی تھی کہ دوسرا بریلویوں کا عقیدہ نہیں صحیح, تو میں بریلوی ہوں اور پنجاب سے, پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں, اور اس بارے میں کہتے ہیں کہ صرف دیوبندیوں کا اور ہمارا جو حنفی ہیں یعنی کہ بریلوی, ان دونوں کا آپس میں یہ اختلاف ہے کہ آپ ہم نبی کو جو سے نور مانتے ہیں اور آپ بشر مانتے ہو, صحیح ہے؟ تو میں نے اپنے عالمین سے پوچھا تھا کہ ہاں جی دیکھو مولانا فرمان صاحب تاسو ډایرکټ خبرې ورسره وکړي, د ترجمې ته به ضرورت نه وي. که بیا کومه خبره وه انشاءالله زه در سره یم, تاسو خبرې ورسره وکړي. اب اردو ٹھیک شکاری سے تو ورته وایا. تو میں نے ایک بندے سے پوچھا تھا, اس نے کہا کہ اگر اس طرح کی بات ہے تو بھئی اگر ابھی شیطان ہے, شیطان تو ایک ہے, وہ پوری دنیا کتنی ارب, یعنی کہ کوئی مسلم ہے, غیر مسلم ہے, کوئی بھی ہے, کوئی دنیا میں یعنی کہ ساروں کو گمراہ کر. حالانکہ جب شیطان نے انکار کیا تھا سجدے پہ کہ میں انکار نہیں کروں گا, میں آگ سے بنا اور یہ مٹی سے بنا آدم, میں سجدہ نہیں کروں گا, تو ان کی پھر مولانا فرمان صاحب تاسو اواز ګرځي او که جواب نه ورکوي یا د بوس کې نه ورسره بیا پرېږدم, بیا زه خپله ورسره غږېږم. جی زه ورته کہوں, دیکھو باغی بھائی, جو جیسے آپ نے نام رکھا ہوا ہے آئی ڈی کا, تو آپ کو میں قاری صاحب یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ قرآن یہ فرماتا ہے کہ اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں آپ ہی کی طرح ایک انسان ہوں, انا بشر مثلکم, میں آپ ہی کی طرح انسان ہوں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور ماننا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی اور توہین ہے, کیونکہ نور الگ جنس ہے اور انسان الگ جنس ہے. نور الگ چیز ہے اور بشر الگ چیز ہے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور مانا جائے تو ازواج مطہرات وہ بشر تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں, تو نور کا بشر کے ساتھ نکاح کیسے ممکن ہے؟ ایک بات. دوسری بات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج پر گئے, جہاں پر جبریل علیہ السلام نے فرمایا, عرض کی کہ یا رسول اللہ اس سے آگے میں ایک قدم نہیں رکھ سکتا, میرے پر جل جائیں گے, جبکہ جبریل علیہ السلام نور سے بنے ہیں. تو نور جہاں نہیں جا سکتا, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نور تھے, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نور تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے گئے؟ تو اس سے پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے. تیسری بات کہ بعض نه لوگ میاشتې د مور په نس کې وو, بیا نه میاشتې بعد پیدا شو, 2 کاله شیدې خوړلې, دا ورته اشاره کړې په یاد به مو وي انشاءالله, پس اشاره کړې. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی والدہ کے پیٹ میں تھے تو یہ تو بشری ایک تقاضا ہے, تو نور کیسے جو ہے نا وہ کسی انسان کے پیٹ میں ہو سکتا ہے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں کا اور مائی حلیمہ کا دودھ پیا, تو یہ دودھ پینا یہ بشری تقاضے ہیں, کھانا بشری تقاضے ہیں, اور اس کے علاوہ قضاء حاجت کے لیے جانا بشری تقاضے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اللہ تعالیٰ کے احکامات نازل ہوئے, اور احکامات نازل ہوئے تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور ہوتے تو ظاہری بات ہے انسان یہ کہتے کہ بھائی وہ تو نور ہیں, وہ تو یہ کر سکتے ہیں, ہم تو نور نہیں, ہم تو بشر ہیں, ہماری بس میں یہ بات نہیں کہ ہم روزہ رکھیں, ہماری بس میں یہ بات نہیں کہ ہم نماز پڑھیں, کیونکہ ہم تھک جاتے ہیں. بشر جو ہے نا وہ الگ ایک جنس ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کہنا یہ دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا توہین کرنا ہے, تو اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کہنا یہ مناسب نہیں. دوسری بات, بعض لوگ یہ کہتے ہیں بریلوی حضرات میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی نور میں سے ایک نور ہیں, تو اللہ کے لیے نور, اللہ کی نور سے ایک نور ماننا یعنی اللہ کے لیے جز ثابت کرنا. جب اللہ کے لیے جز ثابت کرنا ہے تو یہ بھی شرکی عقیدہ ہے کہ اللہ کے اجزاء نہیں, اللہ جو ہے نا وہ وحدہ لا شریک ہے. یہ اللہ کے لیے جز ثابت کرنا ہے, اور جز ثابت کی جائے اللہ تعالیٰ کے لیے تو یہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا ہے, تو یہ شرک ہے. اس وجہ سے ہم اس عقیدے کو کہتے ہیں کہ یہ شرکی عقیدہ ہے. کېږي نو کوشش وکړئ دا شیرینګ تر 10,000 ورسوئ او دا سکرین تر 2 میلیونه ورسوئ. هلې زمریان لږ راویښ شئ, ویده کېږي ما دغه کس جواب واورېدل, دا نو څه بلا و اوس قاضي محترم اواز یې واورېدل خو مګر جواب یې رانه کوي, ولاړه. ښه, الله دې هدایت ورنصیب کړي, الله دې هدایت. ښه اخونزاده صاحب مهرباني تاسو خپل مایک خلاص کړئ. اخونزاده ښه قاری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. قاری صاحب چې کوم ذات ته اخونزاده
نه تعلق لرو او دا بیسیکلی مایګریټ شوی دي غزنی نه لکه مو څه بس کوم دی افغانستان پاتې دي او څه پاکستان ته راغلي دي خو الحمدلله څنګه افغانستان کې خپل عالمان دي الحمدلله زموږ خپل خاندان کې تقریبا ما خپل درې ورونه حافظان شو او یو ورور مې لګیا د عالم جوړیږي څلورمې درجه کې ده او کبه پورا خاندان واچو نو الحمدلله تقریبا 90 پورې حافظان دي پکې او تقریبا 4 کسان پکې لګي دي عالمان جوړیږي مې پښتنې ما یو تاسو د اوس دوبۍ ته راغلی یم نو مو باندې دا روزه لګ دي چې چلو شو ما جمعات کې اول ورځ نو ما تصویر وګستو غړی نه دلته روزه څه ټیم متيږي خو هغه ټیم په کې لغونه غلط راغلی لکه روزه متي دا په شپږ با اته ژباندې شپږ باندې خو هغه د ښکارېدو لکه دوی ژباندې شپږ وي نو هغه ما کور ولما سره و نو هغه بار څرګنده شو نو هغه مالې لکه ځان شو نو مو روزه څه کومه ده نو 15 منټه اول ما تکړه نو 15 منټه بعد هغه ځان څه کله مو اورید نو مو دا روزه خو مو اول ما تکړه نو زه دا کوم زه دا روزه اوس مو باندې او شو کنه دا مو قضا بوستو د دې روزي به قضایي راګرځوي ښه د دې روزي به قضایي راګرځوي چې روزه خوړلې ده بیټي مو وخت چې څوک خطا سي په غلطي کې روزه دی وخت اوخره دی غیر روزه به قضایي راګرځوي ښه صحیح ده ټیک شو جی ډیر مهرباني الله می عزت وکړي پاکستان وخوره قاری سي محترم به خو به کفاره راګرځي کنه او قصدن خو بیا کفاره د غمسته کفاره مسو قضایي مستور باندې قاری سي سوال ما بل لك خفکی گئی نه بیا به ان شاء الله بل ټیم د وسو کسان ناسي د ډیر مسلمان دا 5 سٹار گیمینګ مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام ارسب څنګه چل دی خی مهرباني قدرمن سي ارسب سوال مې دا دی کنه مونږ چې څنګه عام روز کې 2 رکعات نفل کوو کنه نو دا تاک راتونه چې دې کې مندسي 2 رکعات نفل کول پکار دي او څومره پکې ویل پکار دي څه شي کې دا تاک راتونه نه کوي دا خش پچې راځي رجوع کې دې کې مندسي نفل کول پکار دي نور څومره پکې ویل غواړي تهجد دی او عادي نفل دی تهجد المنز ده کوم سورتونه موزيات یاد وي سپاری موزيات یاد وي پکې ویل سي قرات څومره ډیر پکې کول سي وی کړی تهجد المنز د شپې م پرې دی په دې شپو کې تراویح م پرې دی نور زیات المنز په سیمه پرې دی ګوري ما یو د روزي په سر کې درته ویلو مال مسلمانانو الله سټټ کړی یو ورځ به بیا راځي چې د ګوتو په شمار شپې به پاتې ګوري درې ورځې پاتې دي او یا به څلور ورځې پاتې سي نو وس په څه شکل کولای سي نفلونه ټول یو قسم دي ښه لکه تهجد المنز ده که تراویح دي که نور منځونه دي ټول یو قسم دي ښه خو داسې کې د چا قرآن کریم زیات یاد وي هغه د زیات تلاوت پکې کوي زیات اجر به رب العالمین ورکوي صحیح نه مهرباني الله خدای مو ملس الله مو ملس مهرباني علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام بس زه قاری صاحب څه نه وایم دعا کا مو یاد ساتانون خو د لګ خوله د مونږ په طرف راډاولي والله نو خوا مې درته بده سوه دا مسافرو ته مې خوا بده سوه د موږ مسافر سي دي د عربي هیوادونو کې الله دې دوی ته هدایت نصیب کړي داسې به دغه د مبارکو شپو په وخت کې د مبارک عبادت په وخت کې به غلي یو بلې خوا ته به ناست وي مسجد دروازې په مخ باندې بند وي نور خوابدونه مې دا خبرې درته کړي دي ښه بس قاری صاحب ژوندی دی ویره ته دعا کې مو یاد ساته قاری صاحب السلام علیکم ورحمت الله خوشاله او کامیاب خدای مو ملس عبدالرحمن صاحب مهرباني عبدالرحمن ځان انداز ورکا کو شور ور سره راتلو خو دا بیا خپل مایک ته خیال نه کوي دا مرګري دلته ویده کېږي مو متوجه اوسئ د بل سړي سوالي په هغې باندې ځان پوهوئ باغي وایه باغي یا به د باز بیا مغتی هلو السلام علیکم سی وایه صبر وکړه السلام علیکم زاده صبر باغي سی وایه قاری صاحب دلته کې زموږ سره یو پنجابی دی او بریلی دغه زماله په دې باسو په نور باندې کنه دی نبی رسول سلام حاضر ناظر غنی موت تاسو کې د غلطه ده نو هغه بیا وځي دلته کې شیطان چې څنګه یو کس تاسو دغه سوال لګوري اردو کې وی خیر بابل سے بل جواب درکې نو زه بل سکند په دغه کوم موت تاسو کې د غلطه ده
او تاسو دا لږ پوه کو نو ښه ویږي هغوی ځان پوهیو که نه تلګرام مخکې کا پیغان جو بات کرو تو صحیح بات کرو مارو غلط بات کرو صحیح بات